بسم الله الرحمن الرحیم راځو خپل درس ته نن ورځ پر وینډوز فایروال وینډوز اپډیټ ډیوایس مینیجر سره غږیږو لومړی راځو ډیوایس مینیجر ته د ډیوایس مینیجر دنده دا ده چې تاسو کولی شئ د کمپیوټر ټول ډیوایسونو ډرایور یې چک کړئ کوم ډیوایس فعاله دی کوم ډیوایس غیر فعاله ده که چیرې د کوم ډیوایس ډرایور غیر فعال اوسي د هغه تر څنګ به یو زیړ علامه داسې اوسي نو تاسو که بیا کولی شئ پر هغه سره رایټ کلیک وکړئ مثلا د ده د ډرایور خراب ده پر د کمپیوټر کې فکر وکړه دا د LCD سره نه وصلیږي وجه د ډرایور ده فکر وکړه بلوتوت پکې نه کوي کار وجه د ډرایور ده فکر وکړه سلیپ کمانډ نشته وجه د ډرایور ده نو که چیرې هغه څیزونه پکې کار نه ورکوي مثلا LCD سره نه وصلیږي نو زه راځم ډسپلی اډپټر ته د ده تر څنګ به داسې یو زیړ نښه اوسي د ترافیک نشان په شکل سره مثلث غوندې زیړ نښه اوسي رایټ کلیک پریز وکړم ډرایور اپډیټ ډرایور سافټویر پر د کلیک کوم سرچ اټومیټیکلی که کمپیوټر د انټرنیټ سره وصلي ډایرکټ شکل هغه ډرایور ورته را ډاونلوډ کیږي د ډیوایس مینیجر دوهمه دنده دا ده چې ته کولی شې یو ډیوایس ډسیبل کړې د څه مودې له خاطره بند یې کړي ماوس کیبورډ بلوتوت انټرنیټ کیمرا د څه مودې لپاره ډسیبل کړي بند یې کړي مثلا زه غواړم چې سی ډي رام بند کړم دلته سی ډي رام ده زه غواړم دا بند کړم نو زه کولی شم د ډیوایس مینیجر څخه استفاده وکړم سی ډي رام له به راشئ دلته پرې رایټ کلیک وکړئ او ډسیبل باندې کلیک کړئ پر ان انسټال سره کلیک نه کوئ پر ډسیبل تاسو کلیک وکړئ او دا تاسو اوکې کوئ نو په دې حالت کې سی ډي رام به له داسې اوس ورک وسي چیرې زه بیا راشم تاسو وګورئ سی ډي رام نشته اوس چې ته کمپیوټر له سی ډي اخلي هغه به یې نه اخلي نو زه راځم بیرته اضافه کوم نو بیا ځم ډیوایس مینیجر ته رایټ کلیک کوم او دا انیبل کوم سی ډي رام به هلته بیرته اضافه شي سی ډي رام بیرته را پیدا شو نو د ډیوایس مینیجر دوه دندې وي لومړی دنده دا وه چې کولی شو د ډیوایسونو ډرایور یې چک کړو دوهمه دنده دا وه چې کولی شو یو ډیوایس د څه مودې لپاره ډسیبل کړو یا یې هم بند کړو ورپسې راځو وینډوز فایروال ته وینډوز فایروال د وینډوز د عسکر دنده لري وینډوز د بیروني هارمفل کنیکشنو څخه ساتي وینډوز د بیروني هارمفل کنیکشنو څخه ساتي دا د وینډوز فایروال دنده ده وینډوز فایروال دنده دا ده کله چې ته د انټرنیټ سره وصل اوسي یا د بل کمپیوټر سره کنیکشن ولري وینډوز فایروال نه پرېږدي چې د انټرنیټ څخه هارمفل موزر کنیکشنونه یا وایرس یا هم داسې یو څیز چې هغه غواړي ستا ډیټا ته لاسرسی ولري نه پرېږدي چې هغه څیزونه ستا کمپیوټر ته داخل شي او هغه بلاک کوي په وینډوز فایروال کې له موږ سره دلته دوه ډوله نیټورک دی یو دا پرایویټ نیټورک بل چې دا پبلیک نیټورک ده هر کله چې ته له یوه کنیکشن سره وصلیږي یو کمپیوټر سره د مثلا یو وای فای وصلې هغلته تا ته بیا یو اپشن درکوي چې د وای فای د لومړي ځل لپاره کمپیوټر سره وصلي درته وایي دا هوم نیټورک ده یا پرایویټ نیټورک ده که نه دا پبلیک نیټورک ده هلته به ته ورته وایي که چیرې دا وای فای مثلا پر توګه ستا د کور وای فای او ته هره ورځ استفاده کوې ته کولی شي په پرایویټ نیټورک کې اډ کړي او که چیرې دا وای فای مثلا د یو رستوران کې تا وصله کړې ته کولی شي هغه د پبلیک نیټورک کې اډ کړي نو د دو لپاره ته بیا کولی شي سیټینګز هم برابر کړي ټرن وینډوز فایروال آن او اف پر ده سره زه کلیک کوم داسې کې زه ورته ویلی شم چې په پرایویټ نیټورک کې فایروال آن اوسي که نه آف اوسي پر پبلیک نیټورک کې فایروال آن اوسي که آف اوسي که چیرې آني او دا ټیک مارک تا ولګو ټول هغه کنیکشن چې کمپیوټر ته را داخلیږي او فایروال یې وپېژني اټومیټیکلی بلاک کوي او که چیرې د دوهم ټیک مارک تاسو لګولی بیا پر ده حالت کې تا ته خبر درکوي چې وینډوز فایروال یو پلانکی پروګرام بلاک همدغه سیستم پر پبلیک کې هم ده ګوره د ستاسو د ذهن د کلیر کېدو له خاطره به زه تاسو ته اضافه تشریح وکړم ما ویلې چې وینډوز فایروال د وینډوز د عسکر دنده لري نه پرېږدي چې بیرونی هارمفل کنیکشن ستا کمپیوټر ته را داخل شي که چیرې ته د وای فای سره وصل شي وای فای کولی شي ستا د کمپیوټر مکمل ډیټا ته لاسرسی ولري که چیرې هم تاسو کتلي پر دغه پر افغانستان کې دا ډېر کم ده خو مګر پر نورو ملکونو کې رستوران ته ځې یا هم پر یو بل ساحه کې لیکلي فری وای فای نو د هغو په سر خو درد نه ده چې تا لپاره فری وای فای درکړي د هغو پکې خپل مقصد اوسي کله هم چې ته د هغه وای فای سره وصل شي اټومیټیکلي ستا مکمل ډیټا ته هغه لاسرسی لري که چیرې ستا وینډوز فایروال آن اوسي نه پرېږدي چې هغه کنیکشن ستا کمپیوټر ته داخل شي او ستا ډیټا ته لاسرسی ولري اوس پوه شوئ پوښتنه خو نشته تر دې دمه نو له دې طریقې کولی شئ وینډوز فایروال یا آن کړئ یا هم آف کړئ ورپسې وینډوز اپډیټ ته راځو
د وینډوز اپډیټ په مرسته سره زه کولی شم خپل وینډوز نوی کم اپډیټ یې کم. وینډوز جوړه ده تیر کال یا بل کال د وخت په تېرېدو پر ده کې اپډیټ راځي. ته کولی شي د وینډوز اپډیټ په ذریعه هغه اپډیټ کړي نوی کړي، خو په شرط د ده چې ستا کمپیوټر د انټرنیټ سره وصل اوسي. کمپیوټر به د انټرنیټ سره وصل وي، ته راځې وینډوز اپډیټ ته او داسې کې ورته وایي چې چیک فار اپډیټ. زه چې همدا اوس پر ده کلیک کړم اټومیټیکلي زه په انټرنیټ کې سرچ کوي او څه اپډیټ چې راغلي ټول ډاونلوډ کوي او اټومیټیکلي په خپله سره انسټال کېږي. تاسو کولی شئ د ده لپاره سیټینګ هم وکړئ. زیاتره وخت کمپیوټر سره انټرنیټ وصل کړي، ستا ټول انټرنیټ وخوړل شي، نو ته کولی شي وینډوز اپډیټ بند کړي تر څو وینډوز اپډیټ ستا انټرنیټ مصرف نه کړي. نو زه راځم په چینج سیټینګ سره کلیک کوم، پر دې ځای کې ګورئ لیکلي انسټال اپډیټ اټومیټیکلي ریکمنډډ. که دا سیټینګ ته اغستی وینډوز اپډیټ چې کوم اپډیټ را پیدا کړي په خپله انسټال کوي، په خپله یې ډاونلوډ کوي، تا ته هېڅ نه وایي چې ما پلانکی ډاونلوډ کړه پلانکی مې انسټال کړه، پر خپله یې سره اټومیټیکلي کېږي. که چیرې ته دا دوهم واخلې ډاونلوډ اپډیټ بټ لیټ می چوز ویدر ټو انسټال دیم، پر دې دوهم حالت کې به تا لپاره اپډیټ ډاونلوډ کوي د انټرنیټ څخه، خو مګر نور تا ته اجازه درکوي کوم انسټال کوي کوم یو نه انسټال کوي. او که چیرې دریم تاسو واخلئ پر دریم کې چیک فار اپډیټ بټ لیټ می چوز ویدر ټو ډاونلوډ ان انسټال دیم، یوازې به اپډیټ را پیدا کوي، نور تا ته وایي دغه پلانکی اپډیټ راغلی ته یې ډاونلوډ کوي که یې نه ډاونلوډ کوي. او په اخري کې نیور چیک فار اپډیټ ناٹ ریکمنډډ یې لیکلی، هېڅ به د وینډوز اپډیټ له خاطره چیک نه ترسره کوي، مطلب هېڅ نوي اپډیټ یې نه را پیدا کوي. نو که چیرې ته غواړې انټرنیټ د مصرف نه شي، ته کولی شي د نیور چیک فار اپډیټ څخه استفاده وکړي. دلته دوه ټیک مارک دی، لومړی دی ریکمنډډ اپډیټ، هغه اپډیټ چې د وینډوز لپاره مهم وي، که دا ټیک مارک دی ولګوو. او که مایکروسافټ اپډیټ ته د ټیک مارک ولګوو، بیا هغه افیس پروګرام ورډ، ایکسل، پاور پوینټ، ون ډرایو هغه هم تا انسټال کړي دي او په هغې کې هم څه نوی اپډیټ راغلی، نو هغه به هم درته اپډیټ کړي. دا وینډوز اپډیټ. کوم پوښتنه تر دې ده به شته؟ نن ورځ لپاره همدومره درس بس ده، تر بیا ښې چارې.